یو رحمان شباب صاحب ته او اساس محمدزي صاحب ته په کتابونو باندې ډېر مبارکي وایم. غزل طرف ته راځم چې تېرېږي په خندا وروستو کتل کړي، سترګو سترګو کې رنګونه تختول کړي. چې تېرېږي په خندا وروستو کتل کړي، سترګو سترګو کې رنګونه تختول کړي. زما زړه حسن پرست خود شي بېتابه، ګوري زلفې په چشمانو چې رازل کړي. زما زړه حسن پرست خود شي بېتابه، ګوري زلفې په چشمانو چې رازل کړي. د شرابو او د بنګو څه نه شوي، د جانان مې قدمونه زنګول کړي. د شرابو او د بنګو څه نه شوي، د جانان مې قدمونه زنګول کړي. د وحشت اندازه نشم لګولی، پیچ و خم چې د مارانو سل په سل کړي. ما زړه بند په بند تړلې ستا د لاسه، د دردونو سلسلې پرانستل کړي. ته رادرومې که زه درشم ملاليه، غم دې ووتو د زغمه نور وجل کړي. ته رادرومې که زه درشم ملاليه، غم دې ووتو د زغمه نور وژل کړي. د همدان بدبخته سترګې چې دې ویني، د یادونو قافلې ځان سره مل کړي. بل غزل وایم چې مندړماتی د حیا نه لرې وځي، مندړماتی د حیا نه لرې وځي. ډېر ناپوهه د ملا نه لرې وځي. ستا د در څنګه دربان یم نه پوهېږم، لیوني څنګه د بیدیا نه لرې وځي. ستا د در څنګه دربان یم نه پوهېږم، لیوني څنګه د بیدیا نه لرې وځي. اساس صاحب هغه ستوري په مقدار باندې ډېر لږ دي چې ځلنده د سبا نه لرې وځي. هغه ستوري په مقدار باندې ډېر لږ دي چې ځلنده د سبا نه لرې وځي. په یو شپه کې د معراج تر عرشه رسي، په یو شپه کې د معراج تر عرشه رسي. خوږ نبي مې د دنیا نه لرې وځي. په پښتون باندې چې کوم ظلمونه کېږي، په مقدار د کربلا نه لرې وځي. په پښتون باندې چې کوم ظلمونه کېږي، په مقدار د کربلا نه لرې وځي. چې ادب ته څوک په سپکه باندې ګوري، حقیقت کې د رڼا نه لرې وځي. چې ادب ته څوک په سپکه باندې ګوري، حقیقت کې د رڼا نه لرې وځي. په دانیال همدان دې داسې چارې کړي، اوس د هرې مشغولا نه لرې وځي. ډېره مینه.